السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. شروع کوم په نامه د خدای چې بخښونکی مهربانه دی. پروګرام د شوق اواز د غزل یو شعر. پښتون ته داسې لوړ مقام یې ورکړو، پښتون ته داسې لوړ مقام یې ورکړو، ټول ظالمان ورته یو ډله راغلل. د غزل بل یو شعر چې مرګ شته نه زورور به څه وي، چې مرګ شته نه زورور به څه وي، راځئ ورځئ د خدای نامه بس واخلئ. کلام ښکلې ځواني یې په دوبۍ زړه شوه، ورنه د پاتې درخانۍ زړه شوه. نه څوک پوښتنه نه رشته یې غواړي، ناسته په کور کې بې ډولۍ زړه شوه. خوره کې خوند د زندګۍ نشته دی، خوره کې خوند د زندګۍ نشته دی، د زمانو په غلامۍ زړه شوه. کورسۍ کې سوچ د ازادۍ نه راځي، کورسۍ کې سوچ د ازادۍ نه راځي، بس په ناقصه پالسۍ زړه شوه. خور کوي ورور سره څوکۍ څارنه، خور کوي ورور سره څوکۍ څارنه، څوکۍ څارنه په بلۍ زړه شوه. د پښتنو په سادګۍ مینه، د پښتنو په سادګۍ مینه، چې پښتونخوا په سادګۍ زړه شوه. لومبۍ نیټه یې د اختر نیټه ده، لومبۍ نیټه یې د اختر نیټه ده، سپوږمۍ به نه وي شي سپوږمۍ زړه شوه. خس یې تور ورباندې پورې کړلو، خس یې تور ورباندې پورې کړلو، شوکه جینۍ په بدنامۍ زړه شوه. کلامو کور چې بې اوره بې لوګي پاتې شي، کور چې بې اوره بې لوګي پاتې شي، د مړي کور د ماښامي پاتې شي. د زړه سکون او قلاري یې نه وي، د زړه سکون او قلاري یې نه وي، چې مسافر غوندې پردي پاتې شي. لاس د یتیم د سر د پاسه ښه دی، لاس د یتیم د سر د پاسه ښه دی، کاڼي په سر د لیوني پاتې شي. نه یې په ځان نه په پردو پیردو شي، نه یې په ځان نه په پردو پیردو شي، لکه قارون غرق او باري پاتې شي. راځه چې ذهن نه تیاري لرې کړو، راځه چې ذهن نه تیاري لرې کړو، چې رقیبان بدګماني پاتې شي. د خپله زوره نه خبره ګرځي، د خپله زوره نه خبره ګرځي، چاته چې مرګ راشي مستی پاتې شي. شوکه د خدای ثنا صفت کوتل، شوکه د خدای ثنا صفت کوتل، چې د غزل کې رنګیني پاتې شي. کلام خوب کې لینا ناوې شالونه ګورم، د ګلو خاص زخمي باغونه ګورم، د پاکې مینې پکې ذکر راشي، چې آیاتونه حدیثونه ګورم. بدل به نشي تر قیامته اقرار، د خپلې ژبې سوګندونه ګورم. قصه د ټول انسانیت پکار ده، د قلمکار داسې خیالونه ګورم. د ورځې پټ لکه ګونګې او ستورې، د شپې معراج او اسمانونه ګورم. ښکاري اختر د خټې لوټې شورو، په دیوالونو شنه خالونه ګورم. د خویندو میندو را سره فکر دی، چې سره بنګړي او سره لاسونه ګورم. د رنګینو سیلاب په خړ کې راغلو، سیر لوپټې او سره تارونه ګورم. ته آینه کې مدام ځان ته ګوره، شوق بسینه کې تور داغونه ګورم. یو وړوکې شان آیات کې خلته دلته په آیات کې، نه معلوم دی نه یې سر شته، جون کو تیر شي په صفات کې. داسې مینه مین خم شته، صدقه سر په خیرات کې. خوند په جون کې د جانان دی، په لټون په معلومات کې. رنگ په رنگ سپردي بدلیږي، موسمونه په حالات کې. د دنیا ښکلي شاته ښکلی یار د کائنات کې. وارثه د خدای رسول دی، په ایمان او عبادات کې. د ځان پته ورته نشته، شوق روښ شوی په خیالات کې. اول د ځان فکر دی، بیا د جهان فکر دی، د محبت قصه ده دا د جانان فکر دی. کوڅه کوڅه لټون دی، جرګه جرګه سمون دی، د وفا مینې زیری غم د نفرت بیلتون دی. زخمی زخمی خوبونه زړګي خفه زبون دی، مینې یووالی او جوړ د یارانې قانون دی. دا یو د مینې دستور، دا د ارمان فکر دی، د محبت قصه ده دا د جانان فکر دی. د ځان اصلاح پکار ده، بل ته اطلاع پکار ده، په مجازي دنیا کې د یار د ښکلا پکار ده، ولې بې مینې جان نه مینه وفا پکار ده. ستا په سلګو او جړه د عرش دردا پکار ده، داسې دعا پکار ده، دا د لړزان فکر دی، د محبت قصه ده
دا د جانان فکر دی. د محبت خبرې، د خدای صفت خبرې، څوک په تیرو پټېږي کړي په حلوت خبرې، څوک د مین غوندې کړي ملامت خبرې، څوک د یارۍ د مینې د نصیحت خبرې. دا د وفا لټون دی، دا د انسان فکر دی. د محبت قصه ده، دا د جانان فکر دی. په عاجزۍ سوالونه کوي، زارۍ سوالونه لکه خیرمار غوندې، په ملنګۍ سوالونه رحم په ځان پکار دی. په بندګۍ سوالونه د ناکامۍ فکر دی. د کامیابۍ سوالونه شوکه د خپلو پردو، شوکه د ځان فکر دی. د محبت قصه ده، دا د جانان فکر دی.